په یوټیوب کې سرچ کړئ او د کیپا پسې ګرځي او په پښتو کې د کیپا ویډیو نشته نو مخه پکېږه. نن به زه تاسو ته د کیپا داسې استعمال ښایم چې تاسو په ډېرې اسانۍ سره د خپل امازون دپاره پروډکټس فایند کولی شئ په یو نه په دوه طریقو. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او د نور ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. نو راځو د کمپیوټر سکرین ته. ښه جي نن به موږ دا وایو چې موږ سره کوم د کیپا استعمال کولی شو هغه هم په ډېرې اسانۍ سره. نو موږ راځو کروم ته او په کروم کې به دلته موږ ورکو کیپا او انټر به وکړو. رایټ کله چې انټر کړه نو موږ ته به داسې انټرفیس راشي د کیپا. نو لومړی به تاسو دلته مارکیټ وټاکئ چې د کوم مارکیټ دپاره تاسو پروډکټ هنټینګ کوئ. نو په دې باندې به کلیک کوئ. زه د امریکا دپاره کوم د یو اس دپاره نو په دې باندې مې کلیک کړه. نو بیا به راشئ په پرو باندې به کلیک کړئ او چې کله په پرو باندې کلیک کړو موږ په دوه قسمه باندې پروډکټ هنټینګ کولی شو. لومړی سټپ دلته دا دی چې بیسټ سیلرز په دې باندې به کلیک کوئ. دلته کټګري وټاکئ چې هره کټګري فرض مثال زه هوم اینډ کچن باندې کلیک کوم نو ماته به د دې ریلیټډ ټول پروډکټس ماته راشي. زه ته بیا ماته د دې شو دپاره راوله نو ماته به دا راولي. نو ګوره ماته د هوم او کچن ریلیټډ ټول پروډکټس یې ماته راوسته. تاسو اوس کولی شئ دلته کنفیګر کالمز ته راشئ د کوم شیان تاسو اخوا کول غواړئ هغه ته هم اخوا کولی شئ ډېر په اسانۍ سره. ستاسو خپله خوښه ده. رایټ او د دغه ځي ایکسپورټ نه ته چې کولی شي اونلی ایسن او دې نه ایکسپورټ کول ته ایکسپورټ کولی هم شي. یو طریقه دا ده او که ته نه دې په خپله خوښه باندې پروډکټ فایند کوم نو په فایند دې باندې به کلیک کړي پروډکټ فایندر باندې به کلیک چې کله دې کلیک کو بیا به دلته راشي او دې ته اوس موږ ورکوو څه چې زموږ خوښ وي زه ورته هماغه ورکوم. رایټ زه ورته یم څه کار وکړه چې سیلر رینک چې دی که نه دی د دېرشو دپاره راوله چې د یو نه واله تر 40,000 پورې پروډکټس د دوی بیسټ سیلر رینک وي. رایټ معنا بې ساري باید دومره اوسي. نو ګوره دلته ماته پروډکټس ماته ښایي. زه ورته بل څه ورکوم کوم شی چې زما خوښ وي هغه ورته ورکوم چې کوم اصول زما خوښ نه وي هغه نه ورکوم. دلته زه ورکوم چې یاره امازون دې پکې آوټ آف سټاک وي. رایټ راځم دلته لاندې راځم ته پکې ګوره چې کوم ستا د خوښې وي کوم اصول چې ستا خوښ وي هغه ورکوه کوم اصول چې ستا خوښ نه وي هغه پکې مه ورکوه. نو دا کوم چې ته ما ښودلي دا کوم چې ما ریکمنډ پکې دا پکې مهم دي نور مهم نه دي. نو زه ورکوم چې یاره فرض مثال ما ته پروډکټس پکار دي او ما ته د څه شي د بیوټي ریلیټډ پروډکټس ما ته راکړه او بیا راځم لاندې راځم چې زما نور کوم پروډکټس کوم اصول زما وي نو ما هغه ورته ورکوم. نو ته بیا اف بي اے نیو سیلران چې دي دا پکې د یو نه واله تر 100 پورې باید اوسي تر 100 پورې چې دا پکې وي. بیا ورکوم چې لاندې راځم نور ما ته څه وایي بای بکس روټیشن به چا سره وي تم دا د تھرډ پارټي سره وي. نو ګوره چې ورکوم دلته پروډکټس ما هم کمیږي. صحیح رایټ تم دا د تھرډ پارټي سره وي هم او راځم لاندې بیا نور ریلیټډ نور شیان پکې ګورم چې کوم زما د خوښې وي او هغه پکې کوم چې زما د خوښې نه وي هغه پکې زه نه کوم. اتم وایلیشن واتم نو وایلیشن د پکې د سره نه وي. ګوره ماته د دومره پروډکټس نه ماته څو دانې پاتې شو 6,661 او پوښه ماته ډېر زیات راکړي تقریبا تر 2 لک چې دې ته څومره اصول ساختوم همدومره به دا ما سره څنګه شل کېږي دا ماته هماغومره پروډکټس ما سره کمیږي. نو دې کې اوس یو شی پاتې شو چې هغه زه پاس ورکوم هغه ما سره پاتې شو ریټ چې ته به زه څومره ریټ ورکوم او زه هغه پیدا کوم بیا تاسو ته ویډیو لګوم. دلته موږ راځو لیست پرایس ته لیست پرایس تاسې وکړه چې باید لیست پرایس باید له 190 تر 100 پورې تر 150 پورې باید ما سره لیست پرایس ولري. نو زه به اوس لږ غوندې کې ویټ وکړم دلته ګوره پروډکټ 0 شو اوس مې ما ته راوباسي لیست پرایس مې ورکړ نو اوس به ما ته خپل هغه پروډکټ چې هغوی د 100 نه واله تر 150 پورې قیمت لري او ما چې کوم اصولو ته ټاکلي دي د هغې اصولو مطابق ما ته اوس پروډکټس راکړي. نو ګوره ما ته یې راکړه ما ته وایي چې تا سره 3,306 پروډکټس سره پاتې شو چې ما ورته لیست پرایس ورکړه. د دغه کټګرۍ نه که ته غواړې دا کټګري کټ کړي بله کټګري ورکړې نو ته بله کټګري هم ورکولی شي. فرض مثال زه ورته لیکم چې هوم اینډ کچن. ګوره هوم اینډ کچن که زه ورکړم دلته که دا زه کلیک کړم ګوره ما ته به هوم اینډ کچن هغه ټول اصول اوس دې ته ووځي. نو ګوره ما ته راغلی فایند پروډکټس په دې باندې به زه کلیک کړم چې کلیک مې کوم ما ته اوس هغه ټول پروډکټس به ما ته دلته راښکاره شي. دا یم یو ډېره بهترینه طریقه ده چې موږ پکې پروډکټس سرچ کولی شو یا پروډکټس فایند کولی شو. نو ګوره اوس ما څومره پروډکټ چې ما سره و هغه ټول ما فایند کړه دا زه په یو ایکسل شیټ کې اخلم او دا بیا هر یو بیل چې کوم چې دا سره کوم پروډکټس دي چې زما د کټګري مطابق دي که مطابق نه دي. نو ګوره ما ته د هوم اینډ کچن ریلیټډ دا نړۍ پروډکټس راکړه چې حد لري.
زه څنګه چل کوم ته ماته ایکسپورټ کا نو په ایکسپورټ باندې کلیک کوم ته د ما شي په کار دی اونلی اس زما په کار دی نور د ما هیڅ هم نه دی په کار او ور دا ما سره شي هم ډاونلوډ شي نو کله چې دا ډاونلوډ شو تاسو دلته راشئ او دا ټول پروډکټس تاسو ته خایم چې دا سره کوم پروډکټس دي نو تاسو څنګه چل کوئ دا یو پروډکټ سموک چې کو په ایکسل کې په انیبل ایډیټینګ باندې به کلیک کی او دا ګرامات د هر یو پروډکټس بیل بیل اسانه ماته چې کو راکو اوس فرض مثال ما په دې باندې کلیک کنټرول سی می وهلو او زه راځم فرض مثال دا به کټ کوم د ما د سره کار نشته او دلته راغلم او فرض مثال زه ورکوم امازون کې امازون ورکې او پر ورکې او ډایرکټ دا پروډکټس دلته تور کې دا اس ورکې هم ته دا پروډکټس روباسي ګرامات ته کلیک فرض مثال یې راځم دا پروډکټس دي ګلفز دي دا اوس ما د چیو کې دا پروډکټس ماته راوخلی خجی تاسو کتلی شئ چې ما دا پروډکټ سره دا هم د کچن پورې ریلیټډ دي ما سره دغه برانډ دی او وایلیشن پکې ګوره یو دی ما ورته وی شو وایلیشن پکې باید نه وي رائټ او بیا دلته راشئ په تاسو د دې داسې دغه وګورئ دلته هغه ګراف وګورئ تاسو یې ګراف هم چې کولی شئ نو دا وه د کیپا د پروډکټ هنډینګ طریقه الله دوی کې چې تاسو یاده شوې وي